بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر کې موږ وایو چې موږ به خپل فرست ټایم پریکټیکل کار څنګه شروع کړو. نو فرست اف آل ستاسو سره به پکاري د کوډینګ دپاره یو ایډیټر به پکاري او هغه ایډیټر زموږ سره وی ایس کوډ چې دی دا ډېر بهترین ټیکسټ ایډیټر دی او دا به تاسو له ډاونلوډ کول او انسټالول پکاري. نو فرست اف آل تاسو به خپل د ګوګل کروم چې کوم دی هغې ته راشئ. دلته کې مو ورکړو وی ایس مطلب ویژوال سټوډیو کوډ دی الریډي راغلی دا به انټر ما کړو. نو دا یو لینک به ستاسو سره راشي په دې باندې چې کله تاسو کلیک کړئ نو تاسو به ویژوال سټوډیو چې کوم دغه دی نو دلته به تاسو دا بیا کلیک کړئ او ویژوال سټوډیو کوډ به تاسو ډاونلوډ کړئ. زما سره الریډي ویژوال سټوډیو کوډ ډاونلوډ دی نو زه به دا ختم کړم. او که داسې موږ وګورو نو په هر یو وینډو کې زموږ سره یو ایډیټر وي هغې ته موږ لیټ سپوز نوټ پیډ زموږ سره په هر یو ایډیټر وي خو دا چې کوم دی زموږ سره موږ ته آی ډي ای چې کوم دی دا نه پرووایډ کي او ویژوال سټوډیو کوډ چې کوم دی موږ ته آی ډي ای پرووایډ کي. اوس د آی ډي ای مطلب څه شی دی؟ د آی ډي ای مطلب دا دی چې انټیګریټډ ډیولپمنټ انوایرمنټ چې کوم دی موږ ته دا ویژوال سټوډیو کوډ پرووایډ کی. ځکه کو په نوټ پیډ کې دلته سسیز اوپن کوم لیټ سپوز نو دا به زه کلوز کوم هم په خپله باندې یا زه دا اوپن کوم دا به زه کلوز کوم هم په خپله باندې او داسې ریکارډ شو زموږ سره. خو په آی ډي ای چې کوم انوایرمنټ دی که په دې کې زموږ نه څه مسټیک وشي یا زموږ نه یو څیز هیر شي نو دا زموږ سره بای ډیفالټ دا زموږ سره کلوز کیږي. ټیک ده. دلته کې لیټ سپوز زه داسې لیکم چې هیلو ما ولیکو نو دا به زه کلوز کوم هم نو زموږ سره دا تاسو هسې د رایټینګ دپاره یوز کولی شئ خو پراپر چې کوم ډیولپمنټ دی نو د هغې دپاره موږ دا نشو یوز کولی. د هغې دپاره به زموږ سره پکار وي ویژوال سټوډیو کوډ زموږ سره ما انسټال کړی دی. تاسو به هم انسټال کړئ او ډاونلوډ به یې کړئ فرست ټایم او انسټال به یې کړئ. ټیک ده. چې کله تاسو فرست ټایم ویژوال سټوډیو کوډ اوپن کړئ نو داسې قسمه فارمیټ به تاسو ته مخې ته راځي. ټیک ده. اوس دا زموږ سره څه دی نو فرست اف آل تاسو له به دلته کې زموږ سره چې کوم دی دا زموږ سره ایکسپلورر دی. دلته کې موږ په دې باندې فولډر چې کوم دی دا کریټ کولی شو. ټیک ده. تا ته وایي چې اوپن فولډر خو زه د دې ځای نه کریټ کوم ځکه چې تاسو فرست ټایم راځئ نو تاسو به له کوم ځای نه اوپن کوئ فولډر. ټیک ده. زموږ سره دلته کې فایل دی دې نه موږ کریټ کولی شو لکه اوپن فایل اوپن فولډر یې موږ له راکړي دې نه موږ ډایرکټلی اوپن کولی شو. زموږ سره ایکسټینشن دي په دې کې د ډفرنټ ټایپس اف سورس کنټرول دی. زموږ سره سرچ دی دا بیا انشاءالله ډیلی بیس باندې په دمه باندې وایو. ټیک ده. اوس زه یو فایل کولوم نو لیټ سپوز زه یو فولډر کولوم دلته په خپل ډیسکټاپ باندې. دلته کې ما رایټ کلیک کو. ټیک ده. او دلته کې ما نیو ته لاړم نیو کې دپاره لاړم فولډر ما کریټ کو او دې له ما نوم ورکړو ایچ ټي ایم ایل انډرسکور یوز کول چې دی زموږ سره ګډ پریکټس دی. ایچ ټي ایم ایل 5 موږ یوز کړو. ټیک ده. ایچ ټي ایم ایل 5 ولې ما دلته ولیکو نو ځکه چې موږ د ایچ ټي ایم ایل 5 چې کوم ورجن دی دا موږ به یوز کړو. ټیک ده. دا ما دلته کې راوړو دا ما ځان ته یو فولډر چې دی دا ما کریټ کړو. اوس زه ویژوال سټوډیو کوډ ته لاړم او دلته کې ما په دې فایل باندې پریس کو. ټیک ده. او دلته کې ما ولیکو اوپن فولډر چې کوم دی دا ما سلیکټ کو نو زموږ سره دا راغی. دلته کې هلته کې ما په ډیسکټاپ باندې فولډر چې کوم دی هغه دغه کریټ کړی نو هغه به زه سلیکټ کړم. ایچ ټي ایم ایل 5 زموږ سره دلته راغی. کوم فولډر چې تاسو جوړ کړی یا تاسو بل فولډر جوړ کو نو هغه به تاسو سلیکټ کړئ. دلته به تاسو سره فولډر نیم راشي او سلیکټ فولډر به پریس کړئ زموږ سره نو زموږ سره چې کوم دی زموږ سره به یو پراپر فولډر چې کوم دی دا زموږ سره راغی. ایچ ټي ایم ایل 5 راغی زموږ سره موږ دا چې کوم دی دا موږ کریټ کو. ټیک ده. اوس په موږ په دې کې انټرلی کار کو فایل به ډفرنٹ فایل به کریټ کو. ټیک ده. اوس زه دا چې کوم دی دا ما کلوز کو نو زموږ سره ایچ ټي ایم ایل 5 چې کوم فولډر دی هغه زموږ سره راغی. په دې کې اوس زموږ سره تاسو چې کوم دی نیو فایل کریټ کولی شئ او بل فولډر هم کریټ کولی شئ. نو موږ به د فایل په ذریعه باندې اوس خپل کار مخې ته بوځو. ټیک ده.